آیا طلاق په څو قسمه دی او د دې لپاره په اسلام کې څه حکم دی؟ طلاق چې یو پیره ورکړی شي بیا څه حکم دی؟ دوه پیرې ورکړی شي د هغې څه حکم دی؟ درېمه پیره ورکړی شي د هغې څه حکم دی؟ ملګرو، نننۍ ویډیو ډېره زیاته ضروري ده او خمه ویډیو ده، لازمي به ګورې او مخکې به شیر کوې د ثواب په نیت باندې، ځکه چې نن سبا زموږ په معاشره کې چې دا کم حل شروع دی دا د هغې مطابق ویډیو ده او آیا اسلام د دې په حوالې سره څه حکم ورکوي. ملګرو، نننۍ ویډیو زموږ د طلاق په باره کې ده، په کوم کورونو کې چې په وړو وړو خبرو باندې جنګ جګړو باندې د ښځې خاوند په منځ کې خفګان راځي او طلاق ورکړی کیږي. آیا طلاق په څو قسمه دی او د دې دپاره په اسلام کې څه حکم دی؟ طلاق چې یو پیره ورکړی شي بیا څه حکم دی؟ دوه پیرې ورکړی شي د هغې څه حکم دی؟ درېمه پیره ورکړی شي د هغې څه حکم دی؟ نو ملګرو، په دې کې څومره گنجایش دی څومره پکې نشته. نو راځئ ملګرو، ما سره دا ویډیو پوره وګورئ، مخکې شیر کړئ چې د چا په ذهنونو کې غلط فهمۍ پاتې نه شي، چې آیا دا مسله کلیر شي چې آیا طلاق په کوم صورت کې کیږي او په کوم کې نه کیږي. راځئ ملګرو، ما سره دا ویډیو وګورئ. د ښځې او د خاوند په منځ کې جګړه راشي او د هغې اصلاح نه کیږي، نو طلاق اخیری مرحله طلاق وه. نو چې طلاق تاسو ورکوئ، نو د هغې طریقه دا ده چې یو طلاق ورکړه، دې ته رجعي طلاق وایي. میاشت کې دننه دننه کیدی شي ستاسو روغه وشي، دا غصه ختمه شي، نو بیا دې ښځې ته رجوع وکړه، ستا ښځه ده، اسم پکې نشته. که میاشت تیره شوه تا بیا طلاق ورنه کړ، نو بیا دویم طلاق په دویمه میاشت کې، نو هغې ته بیا باین طلاق وایي. نو بیا یو میاشت گنجایش پکې شته، کیدی شي بیا جوړه وشي، نو بیا صرف دومره ده چې نکاح به تازه کې او ښځه ښځه ده. او که چېرته دوه میاشتې کې ومونه شوه او درېمې میاشتې ته خبره ووته، نو درېم طلاق دی بیا. نو خدای پاک نن د هغې حکم بیانوي، که چېرته تاسو نوبت دې ته ورسېده چې درې طلاق هم ورکړل، درېم هم ورکړ، نو د هغې بیا دا طریقه ده چې حتی تنکح زوجا غیره، دا ښځه بیا ستا نه ښځه کیږي. چې درې طلاقه شو دا بیا نه ښځه کیږي، دا به کله دا ښځه چرته لاړه شي او بل ځای کې وادو کی، هغه خاوند یا مړ شي یا دا طلاقه کی، بیا وروستو د دې زوړ ښځې او خاوند خپل منځ کې چې یاره زموږ ژوند خو وروستو دا نورو خلکو سره ژوند ښه نه دی، نو راشه چې موږ خپل منځ کې بیا واده کوو. نو الله پاک فرمایي چې بیا دا زوړ ښځه خاوند واده کول غواړي، نو بیا نکاح دی وکي او دوباره دی واده وکي. خدا اله چې بل خاوند سره نکاح کړی وي، هغه سره وخت تیر کړی وي، نو اله دې ړومبي خاوند له جایز ده بیا. نو دا الله طریقه ښیي دلته شي، دې نه مخکې ستاسو جوړه بیا نه کیږي. بعضې خلک حلاله کوي، حلاله پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې په حلاله چې څوک کوي هغې باندې حلاله، دې ته وایي چې دا ښځه یا خاوند دا د یوې ګینټې او درې طلاق یې ورکړي دي، ښځه خو پرېږدي نه، نو د یو ګینټې دوه ورځې دپاره بل سړي ته په نکاح کې، بیا هغه سره یې معاهده کړي چې دا به بیا ته طلاقه کې، نو هغه یې طلاقه کې، نو بیا دې یو کې دوباره. حالانکه شریعت وایي چې حلاله وکړه، دا ښځه بیا په ده نه حلالېږي، دا خو حرام کار دی، دا خو لعنتي کار دی. پیغمبر علیه السلام په حلاله کوونکو باندې لعنت ویلی دی، دا حرام کار دی چې د ګینټې دوه دپاره سړی نکاح کوي. ما داسې خلک هم لیدلي دي چې یو ورور طلاقه کړې ده، نو دونه بې غیرته چې حلاله کړې ده په خپل رور باندې، رور ته په نکاح کړې ده چې یاره څوک خبر نه شي په کور کې، او بیا دوباره په هغې نکاح تړلې ده. دا څونه بې غیرتي ده، بې حیايي ده. نو بیا خلک ښځه پرېږدي نه، طلاق ورکوي خو بیا پرېږدي، پرېښودو ته بیا تیار نه. نو الله پاک موږ ته دا طریقه وښوله، که چېرته دغسې بیا دا ښځه بل ځای نکاح وکړي او بیا هغه طلاقه کړي، یې خاوند مړ شي، نو بیا دا زوړ او خاوند ښځه خاوند دا دواړه خپل منځ کې بیا دوباره نکاح کولی شي، خو حلاله نه، حلاله حرام کار. دا وره فإن طلقها، که طلاق یې کړه دې ښځې لره، یعنی درېم طلاق، دوه خو شوي دي مخکې الطلاق مرتان کې دا خبره تیره شوې ده،
نو فلا تحل له حلال ندی د دې سړی د پاره من بعد ورستو د دینه حتا تر دې حد پورې تن کې حزا او جن غیره چې دا خزه نکاو کی بل خاون سره نو فان طلقها کدا غدویم خاون دی بیا طلاق کی نو فلا جناح علیهما گنا نشته په دې زوړ خزه خاون باندې ان یتراجعا چې دوی یو بل ته رجوع کی ان ظننا کچرته د دوی ګمان او ان یقیم حدود الله چې قائمه به حدود د خدای پاک کدا دوی یقین او چې اوس په مونږه خجون تیرو او مونږه بس نور روانه بنک تلك حدود وتلك حدود الله دا پولی دا خدای پاک تی حکمونه دا خدای پاک تی یبینها بیانای دلر لقوم دا پار دا آی قوم یعلمون چې هغه پویږي دا پوی خاوندانی څوک پویږي په دې خبره باندې الله وی طریقه داله دا الطلاق مرتان مخکتی طلاق دوری یو طلاق دی ورک یا دو دی ورکل نو دا حکم دی الله بیا فرمایي چې ګوره که تاسو دا خزه خزه کوي په خ طریقې سره خزه کا که نه خزه کې په خ طریقې سره رخصت کا خو جنگ جګړې او دشمنی پې مه جوړوي الله وایي که ساتي یې هم په خ طریقې وساته او که نه ساتي نو هم یې پرېږده خو په خ طریقې سره غرض دا دی چې دشمنی تر د دې جګړې د دې نه جوړېږي د ډېرې جګړې او دښمنۍ چې جوړې شوې دا د ښځو د معاملاتو نه جوړېږي نو الله وایي چې ښه طریقې سره چې په دې کې ستاسو دښمني جوړه نه شي نور خاندان ته نقصان ونه رسي و اذا طلقتم النساء هر کله چې تاسو طلاق کې ښځو لره یعنی رجعي طلاق یا باین او فبلغن اجلهن ورسیږي هغه نیټې خپلې ته نو فامسکوهن ساته دوی لره په خ طریقې سره او سرحوهن بمعروف او یا پرې دې دوی لره په خ طریقې سره ولا تمسكوهن او مساته دوی لره ضرارا د پاره د ضرر لتعتدوا چې تاسو په زیاتې وکي بس چې تاسو کور کې ساتلی وي یو طلاق دې ولا ورک او نه دې پرې خوده دې نه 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 چې میاشت تیره شوه بیا دې وته رجوع کړه بیا چې دې نو بیا دې نه ساتله بیا دې وته رجوع کړه میاشت نی خزاکی او نی پریده نو دا خو زیاتې دی ظلم دی الله وی دا طریقې مکاوی او دی خلکو به دقه سی کول دا به دی طلاق پوری اسی ټوقی کولی دا به یو مسخره ګڼله بس خزه به طلاق کړه میاشتې به تیره شوه بیا به یې ورته رجوع کړه نو په دې طریقې باندې به یې نه پریښوده او نه به یې خزه کوله الله وی دا الله احکاماتو پورې ټوقی مه کوی دا خو یو حکم دی د الله مسخرې مه کوی د الله احکاماتو پورې ومن يفعل او چاچه او که ذالک دا کار فقط ظلم نفسه د ظلم او خپل ځان سره ولا تتخذوا او منی سه آیات الله آیاتونه د خدای پاک هوزوا پټوق سره دا خو ټوقی مسخری نه دی واذكروا یاد کې نعمت الله علیکم اغه نعمت او فضل د خدای پاک پتا سو باندې شکر وباسا الله دتا یو جائز طریقه جوړ کړه واده خزا بیا چې دینو الله ستاسو په منځ کې یو ډېره خوږه رشته قایمه کړه اوس دا دونه خوږې رشتې او بیا ته چې دی نو دا کارونه کوي چې ظلم کې زیاتې کې دغه ښځې سره نو دا مسخرې او ټوقې مه کوئ واذكروا یاد کې نعمت الله نعمت د خدای پاک علیکم په تاسو باندې وما انزل علیکم او هغه چې نازل کړی دی په تاسو باندې من الکتاب د کتاب نه دا د سره الله یو ډېر ښه احسان کړی دی که دا قرآن یې موږ ته راکړی دی والحکمت او د حکمت خبرې د دې نه مراد د پیغمبر علیه السلام طریقې دي حدیث دي یعظکم به وعظ کوي نصیحت کوي تاسو ته په دې سره قرآن او حدیث باندې تاسو ته نصیحت کوي دا ومنئ واتقوا الله ده خدانا ويريجي وعلم وبويشه ان الله تبشك الله پاک بكل شيء عليم پارسيز باندي عالم دي.